بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ملګرو، امید دی چې تاسو ټول بخیر. نن به مونږه د انګلیش ګرامر یو ډیر اهم ټاپک کو، او هغه دی سنگولرز اینڈ پلورلز. چې کله مونږه د سنگولر نه پلورل جوړو نو دا هغه د سپیلنګ رولز بسوي، او دا ډیر اهم ټاپک دی. ځکه چې کله تاسو لیکل کوئ نو پای کې که تاسو غلط سپیلنګ ولیکئ نو هغه ټول ټکي غلط راځي. ډیر اهم ټاپک دی، زما هرې خبرې ته په غور سره غوږ دی، زه به تاسو ته ټول رولز وایم. نننی لیسن زمونږ دی پارټ نمبر 1، ځکه چې دا لیسن به مونږ په دوو پارټس کې کمپلیټ کوو. په نننی لیسن کې یعنی په پارټ نمبر 1 کې به مونږ ټول کوو د ریګولر پلورلز په باره کې، یعنی هغه ناونز چې کله مونږ د هغې د سنگولر نه پلورل جوړو نو مونږ د یو خاص قاعدې او قانون مطابق جوړو، د هغې په باره کې رولز شته دي. او په نیکسټ لیسن کې انشاءالله په پارټ نمبر 2 کې به بیا مونږ صرف او صرف ایرریګولر سنگولر او پلورل کوو. ایرریګولر سنگولر او پلورل هغې ته ویل کېږي چې کله مونږ د هغې د سنگولر نه پلورل جوړو نو د هغې هیڅ قاعده او قانون نه وي. نو هغه به انشاءالله مونږ په پارټ نمبر 2 کې کوو. زه به تاسو له انشاءالله د هغې پوره لیست درکوم. صحیح ده، خانو راځو خپل لیسن لا پارټ نمبر 1 regular plurals د لیسن شروع کې دونه مخکي لایک او شیر دنه هیر نشي، او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. خان رازو خپل لیسن لا او سنگولر او پلورل مونږه د ټولو سیزونو جوړو. کم سیزونه چې په دنیا کې موجود دي یاغې ته ویل کېږي ناون. د ګرامر په ژبه کې ناون دی کنه. ناون از د نیم اف ا پلیس پرسن تھنگ اور ان ایدیا. ناون څه ته ویل کېږي؟ د خلکو نمونه، د سیزونو نمونه، د ځایونو نمونه، او یا ایډیاز، خیالات، احساسات، جذبات، دا ټول ناونز دي. نو کله چې هم د یو سیز نوم وي هغې ته ناون ویل کېږي. نو کله چې هم بیا مونږه د ناون پلورل جوړو نو د هغې سپیلنګ رولز به دا وي. اولنی رول خدا دی چې ان جنرل عام طور چې کله هم مونږه د سنگولر نه پلورل جوړو نو د هغې سره د اس اضافه کېږي. مثال په طور زما سر مارکر دی، دا خو ناون دی کنه، یو سیز دی کنه، نوم شته دی مارکر، مارکر یې نوم دی نو ځکه دا ناون دی. نو اوس د دې سنگولر خو دی مارکر، د دې پلورل بس جوړیږي مارکرز. یا دیوال دی وال، والز، بک، بکس، فون، فونز، کمپیوټر، کمپیوټرز. دغه شان چې تاسو چې وګورئ هر طرف ته چې تاسو وګورئ څومره چې هم تاسو ته سیزونه ښکاري دا ټول ناونز دي، او د هغې چې کله بیا مونږه پلورل جوړو په عام طور باندې د هغې سره د اس اضافه کېږي، خو د ټولو سره د اس اضافه نه کېږي. اوس زه تاسو ته مخکې ویم چې نور رولز به څنګه وي. که فرض کا یو ناون وي او د هغې سپیلنګ ختمیږي، یعنی د هغې ټکي په اخیره کې اس راغلی وي، یا ایکس راغلی وي، یا سی ایچ راغلی وي، او یا اس ایچ راغلی وي، او یا زیت راغلی وي، نو د دې ټولو سره به د ای اس اضافه کیږي چې کله مونږ د هغې نه پلورل جوړو. مثال په طور واچ، ګړی ده کنه، په آخر کې څه دی؟ سی ایچ دی. د دې چې کله بیا مونږ پلورل جوړو نو هغه به راځي واچز. د واچز سره به بیا تاسو وګورئ په آخر کې د ای اس اضافه کیږي. یا دغه شانتي ډش، ډش ویل کېږي لوښو ته، په کچن کې چې کم لوښي. صحیح ده، ډش. نو اس ڈش تاسو گورے ختمی کی پا اس ایچ باندی، نو دا غی پلورل بیا رازی ڈشز. اس ڈشز تا تاسو گورے پا آخیر کی دا ای ایس اضافہ بکی گی. یا دا غا شانتی ایکس دے، باکس، باکس تاسو گورے پا باکس پا آخیر کی ایکس رازی، دا دی چکر بیا مونگا پلورل جوڑا ہو نو آغا برازی باکسز. یا چی دا کم تاکی پا آخیر کی ایس راغلی نو دا غی سر با ہم دا ای ایس اضافہ کی گی کنا. مثال پا طور بس دے، بس، بی یو ایس، نو د دې چې بیا کله مونږ پلورل جوړو هغه به راځي بسز، دا هغې سره به هم د ای اس اضافه کیږي. نو دغه شانتي چې څومره هم ټکی وي تاسو صرف دا یو فارموله یاد کړئ چې دا ټکی کله د یو ناون په اخیر کې راغلی وي دا هغې چې کله هم مونږ پلورل جوړو نو دا هغې سره به د ای اس اضافه کیږي. اوس دلته کې صرف د زیډ لپاره رول لږ شانتي بدل دی، چې د کم ناون په اخیر کې زیډ راغلی وي نو کله چې هم مونږ د هغې نه پلورل جوړو نو زیډ به ډبلیږي، یو زیډ په سره بل لګي او دا غینه پس په سره بیا د ای اس اضافه کیږي. مثال په تور یو ټکی دی کویز، کویز ویل کیږي کنه، سوال جواب تا کویز. اوس د کویز پلورل دی کویزز، او د کویزز سپیلنګ ته بیا تاسو ګورئ کیو یو آی ډبل زیډ ای اس. اوس نیکسټ رول دی د وای د پارا، د وای همیشه لنجوي. صحیح ده، نو په دې وای باندې صحیح ځان پوهه کوي چې د کم ناون په سپیلنګ کې په اخیره کې وای راغلی وي او د وای نمخ کی کانسوننت راغلی وی
consonants هاغا letters to ویلی کی گی کم چی واول نوی واول خو پینزه دی کنا A, E, I, O, U دا دی پینزو نا علاوه چی دا Y سرا هر یو letter را غلی وی دا Y نمخ کی نو پا آغی کی با چی کل منگ بیا plural جوڑو دا هاغا تکی نو دا Y با drop کریشی Y با ختم کریشی او دا آغی پا زی باندی با I, E, S اولی کریشی یا تاسو داسې هم ویلی شئ چې وای به په آی کې بدل شي او د ای ایس اضافه به وسرو شي خو خبره دواړه یوه ده مثال په طور یو ټکی دی ډکشنری اوس ډکشنری تاسو وګورئ په آخره کې راځي آر وای نو د وای نه مخکې آر راغلی دی او آر کانسوننت دی نو د دې چې بیا کله موږ پلورل جوړو نو هغه به راځي ډکشنریز نو په آخره کې به آر آی ای ایس راځي یا دغه شان تاسو بل ټکی واخلئ پارټي P-A-R-T-Y نو تاسو اوس وګورئ د وای نه مخکې ټی راغلی دی او ټی هم کانسوننت دی د دې چې کله هم موږ بیا پلورل جوړو هغه به راځي پارټیز او د پارټیز سپیلنګ به راځي P-A-R-T-I-E-S یا بل یو ټکی واخلئ کمپنی اوس کمپنی تاسو وګورئ په آخره کې څه راځي این وای نو این خو کانسوننت دی نو د هغې پلورل به بیا جوړیږي کمپنیز او د کمپنیز سپیلنګ به بیا دغه راځي چې په آخره کې به این آی ای ایس راځي یا باڈی بی او ڈی وائی تاسو وګورئ د وائی نمخ کی ڈی راغلی دی او ڈی کانسوننٹ دی دا غی پلورل بیا راځي باڈیز بی او ڈی آئی ای ایس نو دا رول په خپل ذهن کې یاد ساتئ چې کله هم د وائی نمخ کی کانسوننٹ راغلی وي نو په پلورل کې بیا وائی ڈراپ کیږي او دا غی پزی باندې با آئی ای ایس راځي ښا اوس د وائی لپاره دویم رول که فرض کا یو ناون او دا غی سپیلنګ دا سی وی چې په اخر کې وائی راغلی وي او د وائی نمخ کی واول راغلی وي په A, E, I, O, U په دې پنځو کې چې هر یو راغلی وي د وای نه مخکې د ټکی په آخر کې نو په هغه کیس کې با کله چې موږ د هغې نه بیا پلورل جوړو نو د هغې سره به صرف او صرف د S اضافه کیږي مثال په طور کی چابی ده کنه کی K E Y نو تاسو وګورئ د وای نه مخکې ای راغلی دی او ای واول دی د دې چې بیا کله موږ پلورل جوړو یعنی ډیر چابیانی نو هغه بیا سره راځي کیز K E Y S صرف د S اضافه به وسره کیږي دغه شان تاسو بل ټکی واخلئ منکی M O N K E Y نو دلته کې هم د وای نه مخکې واول راغلی دی نو دا غي پلورل به بیا جوړیږي منکیز په اخر کې به وسره صرف د S اضافه کیږي یا برثډے برثډے کې تاسو وګورئ په اخر کې دی D A Y نو د وای نه مخکې واول راغلی دی A راغلی دی د دې چې بیا کله موږ پلورل جوړو هغه راځي برثډیز صرف د S اضافه به وسره کیږي یا ٹری T R A Y tray کم چې tray وی کنه خلک پکې لوخي وغیرہ وڑی را وڑی tray هغه ته tray ویل کیږي نو دا tray په اخر کې هم تاسو ګورئ A Y راغلی دی دا Y نه مخکې واول راغلی دی دا هغه پلورل به هم جوړیږي trays دا هغه سره صرف او صرف د S اضافه کیږي اوس د او د پاره هم د دی Y په شانتي سپیشل رولز دي که فرض کا د یو ټکی په اخر کې او راغلی وي او د او نه مخکې کانسوننت راغلی وي کانسوننت راغلی وي بیا او راغلی وي کنه نو په هغه کیس کې با کله چې موږ دا غې نه پلورل جوړو نو دا غې سره با د ای ایس اضافه کیږي مثال په تور ټومیټو تاسو وګورئ ټومیټو کې په اخر کې ټی او دی نو ټی خو کانسوننت دی او او په اخر کې راغلی دی نو د دې چې بیا کله موږ پلورل جوړو نو بیا به سره راځي ټومیټوز په اخر کې بیا راځي ټی او ای ایس یا دغه شان تی پوټیټو هم دغه شان تی بالکل سیم رول potatoes اوس د او د پاره دویم رول که فرض کا د یو ټکی په اخر کې او راغلی وي او د او نه مخ کې واول راغلی وي نو په هغه کیس کې با دا غې سره صرف او صرف د اس اضافه کیږي چې کله موږ دا غې نه پلورل جوړو مثال په تور ریډیو اوس په ریډیو کې تاسو ګورئ په اخر کې آی او راغلی دی آی خو واول دی کنه او ور سره او راغلی دی نو د دې پلورل بیا راځي ریډیوز نو صرف د اس اضافه به سره کیږي یا سټوډیو سټوډیو کوم تاسو ګورئ په اخر کې آی او راغلی دی نو آی خو واول دی د دې نه چې هم بیا کله موږ پلورل جوړو هغه به راځي سټوډیوز دا غي سره به هم صرف د اس اضافه کیږي یا دغه شان دی بلټ کې واخلې ویډیو ویډیو کې تاسو ګورئ په اخر کې آی او دی دا غي چې هم کله بیا موږ پلورل جوړو هغه به راځي ویډیوز صرف د اس اضافه به سره کیږي ښا اوس سپیشل رول په سنگولر او پلورل کې سپیشل رول د اف د پاره هم دی چې د کم تکی په اخر کې اف راغلی وي د کم ناون په اخر کې اف راغلی وي نو کله چې هم بیا مونږ دا غینا پلورل جوړو نو دا اف به ډراپ کیږي او د دې په ځای باندې با وی ای ایس لیکل کیږي لکه لیف پانا لیف د ونی پانا دا غي پلورل بسر ازي لیوز پرونانسیشن ته به هم بیا خیال کوی لیف لیوز وولف وولفز
نو دا د اف لپاره سپیشل رول دغه شانتی دی. نو دا و زمونږه نننی لیسن د ریګولر پلورلز په باره کې. په نیکسټ لیسن کې به مونږه صرف ایرریګولر پلورلز کوو. نو انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به بیا ملاویږو. لایک او شیر د نه هیر نشي او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ټول د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. د الله پامان.